ډیر مننه د دغه ټولو ملګرو مننه کوم چې دومره خوندور پروګرام را جوړ کړی دی. د ټولو نړمبه ار عادل ارمان ورور له بلنه مننه کوم چې په کوم عمر کې دومره خپلی کتاب چاپ کړ. الله دې وکړي چې د دغه لارې نستړی نشي او زړستړی نشي او په دغه لار باندې پاتې نشي. نو مونږ خو دې باوري یو یقین به ساتو چې دې به نستړی کیږي او دغه لار باندې روان وي. خواهشونه راټولو ما دسرا خواهشونه راټولو ما ارمانونه راټولو ما هسې نه چې مرګې راشي ټول کارونه راټولو ما خواهشونه راټولو ما ارمانونه راټولو ما هسې نه چې مرګې راشي ټول کارونه راټولو ما ګرانه یو په یوې سیزم ستا خطونه راټولو ما ګرانه یو په یوې سیزم ستا خطونه راټولو ما د پښتون وجود په هر ځای اندامونه راټولو ما د پښتون وجود په هر ځای اندامونه راټولو ما سره ګلونه هر ځای کرم بم بمونه راټولو ما سره ګلونه هر ځای کرم بم بمونه راټولو ما داشتا دیدن لزم سره ګلونه راټولو ما نیاز خان لې لېګم خپل عکسونه راټولو ما بے قرار بود شو ویل یار بود شو لا خوش په سر پرتا دا پقلار بود شو وے قرار ابو ودش ویل یار ابو ودش لا خوش په سر برت د بقلا رب ودش ما ته وګد مزل پروت ته زو بلا رب ودش استاد خار په فټ فاتونو استاد لفار ابو ودش استاد خار په فټ فاتونو استاد لفار ابو ودش کوټه سری دي سوکې کړي دا مالدار ابو ودش مننه کوټه سری دي مننه کوټه سری دي سوکې کړي دا مالدار ابو ودش ساقي تریو تندې نیولې وی خمار ابو ودش ساقی تریو تندی نیولې وی خمار بود شو په دې خپل پښتونخوا کې ناقلار بود شو په دې خپل پښتونخوا کې ناقلار بود شو بے روزګار خار تراشو بے روزګار بود شو ستا مونږه مخنیازه کا لګ بیدار بود شو